دادن ولنٹیر دی ها ټول ټول دغه ولر دی وای ټول ټول انا کو ادا خو ادا ولر دی ټول دا ولنٹیر دی السلام علیکم اس مسئلے کا پٹور وزر کی منتقا شان کی خلق معشمان چا سراشی اگر سوچ کے چہرہ بار بلو دی خیال دی خدا تو لگونا جکم دی دا زوا غسو کی ول تکوم یا کہ موٹر والا دی پیار سوک تے چا جرا پرتی بچو چٹ کڑیو پر کیل کرا صحیح نہ کنا بل دمون چ کوشت نہ دل تا کولاو دی باہر چ کوز من جکم دی تا کوشت پرت نہ کی ہوس پدی مان خپشو م چہرہ دا پگ واڑ دی خدا پکم گاڑی کی نا سن کم سے کم پختنا پکار دا دمون دی ریاست تا پارندا یو زی مواری دا دمون دے کم چتل کے کورس سے دی میں اسی مواری دا زکہ جے دوما چ پوسٹر مانے خلق چکم دی اتری کی گالی راگے باقاعدہ ٹٹل کی کی استان ربن پختنا کی کی نو اگو تے زدا میسج ور کم چ کم سے کم دینم دا پختنا او کہ چہرا بچیا دستا سدی یا نہ دی دا اس شکر دے الحمدللہ چ پکڑ خیر کے جما مطلب اوہے می دے رورم دے سلیم بھائی اگلا پلا سور غدی او ماتے کالو کی چہرا نظام الدین بھائی شپگ واڑ دی وی کڑا والا دیر زیادتی کڑا والا ما پکڑ خیر کے میں ٹولو کردا والا راشا میرا بانو کدا واڑا شروع کردا وا منگم د خپل وس مطابق چلے لگا یو دے بل دے لگانو کل دے پدی پار کچھ کدا مدا رضاکار دے مے دے سو کو کرے سو کو مندان شت تے دوڑو نو ودو ندی مکمل لگا ہاں بٹ میں رضاکار نمو رضاکار دے ناگا زی پدی چکم دے لگانو شو دے گنبد کی مو شو دے مندر کی مو شو دے چہرہ پٹ خیر کی نشتا دے جے کلم لا ویڈیو رے سٹارٹ کلا یا پتا سی کہ بچا رہا بیٹا لیاقت سو کو آغا پکڑا ہاں کھڑی نو بسکا واش پانان دی تاس کا مالک سو برابر دی سو دی جی دی سٹاف چ کم کسان دی داڑی شکریہ ادا کو استاد سو شکریہ ادا کو اور ټول پاکستان شکریہ اللہ خوشا لگا تاسو مر چم کتن کی مرګری دی دا شپک ګولالی چ کم دی داری خپل ورسان تا والک ولا او دا سری دی خبر نه لا چیر پدی مانی چې دی مونږه لکازان یاد شه خو بهارل راغلی خوشاله لو او دا ټول چ کم دی پاګه کی مختلا شیو سو کرسے اڑی سو کر دی گن جگہ تے سو چاتا او بیک دی لگا جی کلا قریب رشتہ دار واسطے سے سڑے راضی رت رز ویلے ماماز ویلے نہ بیا نہ سل نہ راضی خام خام خدمت کی مطلب دا کی گی مصروف کی گی دا خدمت دا مصروفیات لو وی کم نیرہ کدی تے دا پتہ نہیں یار دم بچی چرتا تری کلا جی دی برابر شولا او دل دے دا وا دا خلق یو دے بل دا تل شروع شولا واپس شولا ندی بیا تے پتہ لگے یار دم واڑ خونش تری کله بیا تاسو واړه نه تاسو بیا فکر من شو چار تو چاہیے
کمانڈو پوچھ دے کہ بھائیو برمان چھ کم دے پلیبل لگے خبارنگ مالا دے کم زپا خاندان لپی کرمن خاندان لور کے رسد سر دمون دے ٹول مر کرو پلی اللہ سپارم دخ پل زان خیل ساتے سوک چم پچار چا پیر چل کی زامی شدہ یو خبر کم چیز زان خیل نیسا تلی رازی چم گو تاسی ٹول پجم خیل ساتو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زیر